نننۍ غونډه د ازلي دښمن پر وړاندې د افغان مېړنیو ځواکونو دقیقو ګزارونو او پرېکنده بري ته ځانګړې شوې. نو موږ یې هم د عطايي مولا په دې نظم پیلوو. وایي چې د اوچت شمشاد په څوکو د اوچت شمشاد په څوکو د غیرت خیبر سینه کې د اسمان پامیر په موټو د کوګک هره کوڅه کې د واورین هند کوهی په نوکو د واورین هند کوهی په نوکو د تاکای تږي کوګل کې د کسی په تګو پرخو د تیرا سرکی بورجل کې د سپین غره په دنګه غاړه د تاجمیر په هسکو تړو د بابا په سپینه داړه د پولاد په سختو دړو د پولاد په سختو دړو د دلکش چترال په زړه کې د کیمور په هیرو شپو کې د سرکش سالنګ جوغه کې د تورغره ورکو درو کې د دې تړو په کګلیچ کې د دې لوړو په هر پیچ کې ما خخ کړي داستانونه ما جوړ کړي تاریخونه نڅوي دا الهامونه هر شکن مو بت شکن دی د مغرورو د ککرې هر شکن مو بت شکن دی د مغرورو د ککرې هر الویشته مو یادګار دی د سرزورو د ډغرې هر شکن مو بت شکن دی د مغرورو د ککرې هر الویشته مو یادګار دی د سرزورو د ډغرې دا د ننګ اسماني تړې دا د جنگ توپاني لړې دا د پرخو کګلیچونه دا د خنو د مرګ جړې دا زما د بچو کور دی دا زما د بابا ګور دی دا می وینه دا می مینه دا می تن دا می وطن دی دا د لوی پښتون بدن دی د بخدي د اسمان څوکې د پکتویس د غیرت لیکې د زردشت د زړه آهونه د سوما د سینې څړکې د سپین پوخو کاروانونه د سرپوشو سیلاوونه د سوري د جهاد نښې د میرویس د ننګ زخمونه د اکبر د خنجر ژبه د اکبر د خنجر ژبه د ایوب د توري تندر د ملالې وروستۍ کړیکه د مرګي و غیږ ته منډې د عمل د ژوند سندره د دریا د مرګ یادونه د اجمل د غیرت چغې د بابا د زړه تارونه دا زما د شعر څپو کې زما د په نڅېدو کې سوروي د ننګ سازونه سازوي د جنگ شعرونه پاروي د آهنګونه له اکسوسه تر اندوسه په یو رګ کې یوه وینه د درانه پښتون جسد دی په هر هټ کې مینه مینه دا د سرو وینو ډولۍ ده د خوني عقاب ځالۍ ده هر بوډای شعر پسند ده هره پیغله جنګیالۍ ده دا زما د بچو کور دی دا زما د بابا ګور دی دا می وینه دا می مینه دا می تن دا می وطن دی دا د لوی پښتون بدن دی د بدمس هلمن موجونه د سیستان تیر پرتمونه د اټک د اسمان لړې د احمد د اس ګردونه د امو څپان د څنډې د شپنیو سیلاوونه د کوکچې سیلابي غاړې د کوکچې سیلابي غاړې د وخبو کاروانونه د ارغن شینکۍ لوخړه د سکندر ستړي آهونه د هری توپاني مټې د تیمور مات اندامونه د کابل اسماني څاڅکي د پیرنګ د مرګ خوبونه د ګومل پولادي کاڼي د ګومل پولادي کاڼي د اورنګ اوبه مغزونه د زمان توپاني سیند کې د پښتو په اباسین کې پاڅوي ځوان توپانونه زیږوي نوي موجونه مستوي دا سیلابونه هر تحریک مو مستی ساز دی هر یو نیز مو ست شکن دی خو نړی مو هر یو څاڅکی د سرو وینو ابستن دی پاڅئ پاڅئ زی یو کیږئ درومئ درومئ روانیږئ د لوی کور بنیادي څلو پاڅئ پاڅئ زی یو کیږئ درومئ درومئ روانیږئ د لوی کور بنیادي څلو ویرانیو کې درېږئ دا زما د بچو کور دی دا زما د بابا ګور دی دا می وینه دا می مینه دا می تن دا می وطن دی دا د لوی پښتون بدن دی